Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The program Nakhy Mansara Zaim Lihazali. Zaim Zahid Mirukhil. Nan mini budget Zahid se pesh kar shu. Mini budget the new finance bill chikam de haga pesh kar le shu. Finance bill visa. Finance bill po bunyadi toga de hukumat the mukammal mali kal yani the yevi yakam July nawala the 30 August pore bachi hukumat 30 June pore sorry the 30 June pore the yakam July nawala the bal kal the 30 June pore hukumat chi sumra taxun akhli da hagi da para hukumat baqaida da taxun chikam adad shumari kam zewa kai kam kamai hagi da para chikam de finance bill pesh karegi bilkul aur da budget sara sara manzuri gi bilkul kho wafaqi hukumat nan yo bal bill chikam ne finance bill dwem bill yani ye pa june ke pass kar do jul dar rawan kal par unne ni yo bill pesh ko aur daghi tarmaha 144 items di chipa hagi bandi neekh panega the taxun shara the sifar nawala the 17% puri wara sawale shwa nan da finance bill sara pa qomi assembly ki ata us to pata da the state bank the khud mukhtare pa haq lahum bill pesh kar shu nur hum se bill ne pesh kar shu khuda dua ha ga bill ne di che da hagi neq pa ne gazai se asar ba pa awam mubarak razi bilkul aur lihaz se asal ki khabar da che da hukumat che pesh ko no da dream zalbane nan wafaqi cabinet a pesh matlab da do pere mak ki muakhar shu mak ki yo pere de par shu yo pere pade bane se itrazat aur nan dream pere da manzoor shu da gina pas se kam de shaukat aziz se bhi press conference shaukat tarin se sorry shaukat tarin se wo che imf value che us arab tax pata so lagaway kho manga che de da gi una man la manga dre sawa دریسلوی عرب روپے ٹیکس منگو لگو بیا غی دوی ما اہم خبر ادا کی چہ دا ٹیکس منگ دسونه لگول چھ من ٹیکس لگول غوی چھ پ مثلا پ مشینری بانی 112 عرب چوٹ چھ کم دے دا فارماسیوٹیکل مشینری او نور مشینری چھ کمال پدی بانی 112 عرب ٹیکس منگ ماپ کڑو اگ منگ ختم کو اس بہ او لگو اس پ ٹیکس 112 عرب لگا ٹیکس او لگی دو ٹھیک چھ دغه شانتا بار نہ چھ کم چھ زونا دی وے چھ سلور ائٹم اگرانی گینو اگا 71 عرب روپے غی دا ٹیکس ور کو اگے ختم کو بیا دی اومدا خبره کی چې سٹیټ بینک مونږه دا دویم قانون چې دی کوم پېښ کړي چې سٹیټ بینک چې کوم دی د گورنر ته نتیجه دا د حکومت کوي او تاسو په دې باندې مخه پکېږي دا لکه اوسم دا سٹیټ بینک چې څنګه خلکو دا ویل چې سٹیټ بینک به ایم ایف طرف ته لاړ شي او دا غي اختیارمن مشینو دی دا ویل چې تاسو خپکېږي ما دا به دغه شي دا به حکومت په اختیار کې بلغه خوشخبری او دا خبر عوام له اور کړي زما په خیال ډېر غټ خوشخبری ودا چې په عوامو به صرف د 2 روپو ٹیکس لگی حساب کتاب وو کوس چې حکومت ټیکس عبد الله محمد منګ سرا زمون ملګری دی اسلام آباد نن هغه پارلیمنت کا ور کړی دی مونږ سره په لائن باندې دی عبد الله محمد السلام علیکم ډیر مننه لحاظ ډیر مهرباني عبد الله محمد لومبه خو بدل ټیکس نو عدد شمار برات لک سات پاس وای خدا دومره حل زل چ کېدله ما خو خبرونه وکړل نو نه شابه شریف سیبو نو زرداری سیبو نه بلاول سیبو نہ بٹو سے جانتے ہو نہ دا ووٹ از اتو دا صحیح حساب کتاب بالکل لحاظ نن پارلیمان کی دو ډیر اهم اجلاس نه شو یو کو حکومت او دا غی کم اتحادی جماعتونه دی اغه یو اجلاس کړو پاغه کم د اتحادی جماعتونو تمام ټول ممبران چې دی غا شامل نو چونکی دا بجټ نن پاس کول نو دا صرف ایوان کې پیش کول او دویم اجلاس چې دی اغا دویم میټینګ چې دی اغا د اپوزیشن جماعتونو چاغه هم روانو او پاغي کې هم خلق مایوس وو پهل خدا او چې وزیر اعظم کلران نو تو نو التا هم یو ډیر غټ غیمه او شولا د صافین او د مطلب اگر رپورټران کوم د وزیر اعظم افیس کور کوي او کوم پارلیمنت کور کوي نو وزیر اعظم افیس کوم رپورټران او غي ډیر صاحب سوالات وکړو به کوم پارلیمنت صافین او غي کې غي ډیر مشکل سوالات کو غي نه پس وزیر اعظم روان شو او اگر به یو بل سره جګړه مشول نو دن چې دوی د اجازه سره جګړه چاو شو عبد الله سره پورا واقعا را تبایان کا دا د وزیر اعظم افیس چکم رپورټران کور کوي دا لحاظ تاسو ته یو کلیریفیکیشن وکما کله و پیله حکومت را لې نو ادارو به خپل رپورټران چې دي هغه به سپوز کول چې دا رپورټران به پی ایم چې کم بیټ دی پی ایم افیس هغه کور کوي په پیل ځل باندې دا تل وشو چې د پی ایم افیس چې دی په پیل ځل باندې وی چې موږ ته دادا کسان پکار دي دادا کسان با بیټ رپورټر سیدی دا به یعنی ادارو ورنکل وزیر اعظم هو ځان له خپل ډیماند شو خپل وکړ
بالکل پاگ کی سوا یو دو کسان مطلب سو کریٹیکل رپورٹر نشتنو اگی کی نندا کو موشلتی د پی ایم افس چکم رپورٹر جو اگی دا وی دا زمونگ بیٹ دی الان کی بیٹ کو پی ایم افس کی دن یخ پارلیمان کی پارلیمان کی جی بہ خود پارلیمان دی والا رپورٹر ان وی جی بالکل نو اگر چې هغه مطلب هغه یو قسم له پلانټډ سوالات چې وزیر اعظم صاحب تخبه 2028 پورې وزیر اعظم یو مہنگائی کو تاڑی رقم اکڑا لنو هغه به پارلیمنٹ کې رپورٹران هغه باندې غیمه وشولا اسه عبد الله صاحب زما په خیر سال اضافر له ملٹیپلائی کړه خډیر راغلی بل ډیر زید دی ټول کسان دي چې هغه هر دوره باندې نیویارک تا واشنگټن تا نور ملکون تا وزیر اعظم سره وزیر خارجه سره دا رواني اور دے رپورٹرانو مس کی ډیر غټ تسل له اسلام آباد کې نو دا د بيد کمیټې چې کوم د حکومت او د اتحادینو چې کوم جمع اجلاس او اغم دو نه دونی مو ګنټو پورې روانو او باقي کې وزیر اعظم چې مونږ چې کوم خلکو سره خبرې وکړې غدا خبرو وکړه چې آیا دا اپوزیشن چې دا یو ډرامه کوي او دیم بخپل وخت کې منی بجټ راوړی دی یو خدا دې چې مونږ دا کوم بل راوړو د سٹیټ بینک حوالی سره دا مونږ مطلب ګیروی نه سٹیټ بینک چې دی هغه مونږ د ایم ایف په قبضه کې نه ورکو دا خلک چې دی دا بورډ اف گورنرز دا به مونږ راولو او دې کې دغه هیڅ نشته دی اګه مسلم لیگ قاب چې کوم خلکو هغه هم دا غوښتر بیا یې منی موجودو نور اتحادینو ډیر دغه خو وزیر اعظم نه ډیر سخت سوالات د خپل ممبرانو طرف نه هم شوی او شوکت ترین هم پاګه کې ناسو د اجلاس چې شوکت ترین چیر کو وزیر اعظم هم او وزیر اعظم وی چې دا مونږه د سټی ټیکس راوړو چې د باندې لگژری آیټمز چې کوم دي پاګه باندې مونږه ټیکس لګاونو به ته وزیران دا خپل نستانو ویل چې را بلدیاتي انتخابات په خبر کې مونږه کته خلکو مونږ سره سو کړو او تاسو بیا دا بجټ راوړی نو دا بدغی نو به وزیر اعظم دا وزیر اعظم او شوکت ترین چې دی شریک باندې دا جواب ورکو چې دا مونږه ټیکس چې دی دا مونږ صرف په لگژری آیټمز باندې لګو دا بس صرف وی وی آی پی خلکو باندې لګي حالانکه د فاینانس بل چې کم عدد شمار دی غډیر خطرناک دی دویم اجلاس دی الهات خان میرو خیل سی واغه د اپوزیشن و شو الته مونږه موجودو پاګه کی ټول نه پهله خبر خدا د عوامي نېشنل پارټي چې کوم د پی ڈی ایم نمائندګیم کوي او د اپوزیشن نمائندګیم کوي حیدر خان هغه موجود نه و د دین علاوه شابه شریف اپوزیشن لیډر هم موجود نه و د دې سره سره چې د بلاول بټو هم موجود نه و آصف زرداری هم نه و اختر منګل سی هم نه و نو مطلب اغا بیا التم من خبر هو شولا هوغي اپوزیشن دا وی چې حکومت څومره هم قانون سازه نه کړی دي مطلب اغا کومنګ نشي ودرولې کومنګ سره د اپوزیشن څو کسان دا وی چې هغه سره د شاته ډیر زور دی موږ دا قانون سازي نشي ودرولې هغه په بجټ په هر حالت کې پاس کړي دا اپوزیشن خبره ده کومنګ با خپل روایتي چکم ټکنیک دغه بکو او په دې کې مطلب دا غ تاسو وکړه چې دنه هم هغه معقول او په پیله ځل دا وشو چې مطلب یو زق ویم چې پارلماني آداب او خلاف د کوم فائنانس منسٹر دی وزیر خزانه دا غ چیر ګرا وشو هغه ته هغه ته د آی ایم ایف ایجنټ ویلی او ډیر سخت حالات سپېړ پکې وبل لور کې شوې کنزل پکې وشو نو نن دې او کوم ایجنډې کاپې نی وی هغه وشل ولې شو لی په هوا کې او ډیر مطلب ډیر هاستایل انوایرنمنٹ او سپیکر سیب د چې دې هغه باندې هم نندا الزام ځکه چې اسد محمود کله تقریر کوو په لخوا جاسی په کو به اسد محمود کله تقریر کوو هغه کې سپیکر کردار چې همیشه تاسو په لحاظ نیوټرلی بالکل اسد محمود کله ټول ورک سټوډیو خو اسد محمود چې کله دا خبرو کړه د جمعیت العلماء اسلام چې تاسو ته عوامو سره وکړه په خبر کې په پښتونخوا کې تاسو صرف څو یونین صرف ډېر لس یونین کونسلو کې تحصیلونو کې سیټونه ګټلې نو هغه نه پس دې به یو مسله جوړه شولا به سپیکر ویلي چې موږ به تاسو سره ګورو روان الیکشن هم دي نو هغه من سپیکر باندې ډېر زیات اعتراضات وشو بیا دا هغه نه پس یو بل اجلاس هم وشو چې هغه کې د خیبر پښتونخوا د صوبایي اسمبلی چې کوم سپیکر و هغه موجود وو پرویز خټک هم د دین علاوه خسرو بختیار عمران خان چې کوم نوې کیبینټ د پارټي اناونس کړي دي او هغه کې هم تقریبا دو دونی مګنټیا غ اجلاس شروع چې روان انتخابات چې کوم په وشتم مارچ باندې به په خیبر پښتونخوا کې کیږي پر باقي ضلع پاګه کې هم دو دونی مګنټي مطلب دا روانو او پاګه کې هم دا یو خبره مخې ته رااله ما دریو پیټیای ته او خلکو سره خبره وشو نه هغوی دا خبره وکړه چې مونږ که هر څه ووایو مونږ په کابینه کې راتو بدل هم وکړو وګړ چې دی هغه عوام دی او مهنګایي ده نو دا عبدالله مومن دا دوه اجلاسونه تاسو کور کول اپوزیشن خو بنیادی کار هم دا دی چې هغوی به مخالفت کوي
د پی ٹی آئی بلا کسانو سره بتاسو دا سے مطلب منگو تر آف دا ریکارڈ خبر شوی تا ہوئی موقف سو بیگا زد پی ٹی آئی یو دو دری نو ایمنے گانو پاگی کیو منسٹر ہم ناس نو منگا خبر کولی نو ہوئی منگوی چرا سی صورت حال جا ہوئی چرا دا منگتا مطلب دا منگتا یقین دے چھ منگ روان انتخابات نشو گٹلے نی پو بلدیاتی کی گٹلے شو نو بدی کی نو مائی بیت آدی والے گوئی نو آگوی کی یو منسٹر ما دا خبر اکلا تیر روان دی دو دری مشتو کی دوری دی دا کول غواڑی مطلب دا دوری کو پت نلگی کی حکومت سبا غرزی کی دا دیر یو زیموار وزیر آگا دا خبر اکولا بے او پی دا پی ٹی آئی امین احگان چی دی آگا ہم دا خبر اکی چرا پدی دغه باندې پدی ٹکٹ باندې الیکشن لڑاول چی دی دا ډیر مشکل کار دی دا پی ٹی آئی امین احگان پا لاج اس کی منگتا ہوئی یو زی کے بل زی کے بیوی چاوام بسنگا فیس کو نو اگوی ہم نو اگوی ہم پا دی منی تحفظات ہو خود تا پتہ چی التا ہم پا پی ٹی آئی کی کتا سو گو رہی نمانگا تیتا پوس کچھ تا سو اتجاج بلنے کوئی نو اگوی دا ہوئی چرا دلتا ہم منگ سر ایس اختیار نشتا دے مطلب التا ہم یو اتارٹیرین سسٹم دے او وزیر خارجہ وزیر خزانہ او وزیر اعظم چی کم خبر کئی یا دا پارٹی چی کم لیڈرشپ دے خبر کئی او بدی خبر مانی اگوی مطلب یقین دے کتا سو کتلے پرون دے اجاز شاہ چی کم تیر وزیر دا اوس وزیر نارکاٹکس دے دا اگا ہم ماتی منت تپوسو کو ماتی سے جواب رانا کو چی اگا خپل زوی تاوی چی خپل دا سیزون خرچ کو ملک نظر ملک چودری سے کوٹ کڑے ہو بالکل دا خپل کالم کی جی بالکل ماتی منت تپوسو مو کو خواہ ماتا وہ خاندل اوس جواب رانا کو لارے میں پی ٹی آئی کیوں مطلب اتحادے نو خوشا لینے دی عبداللہ صاحب نن تاسو موجود وے یو سو روزہ نمک کے دا خبر کیدل چې عمران خان صاحب پخپل هم د دې قانون سازے په حق کې نه دی او هغه نه غوړي چې دغه شي هو بعض داسې مسلې دي چې دغه حواله سره هغه دباو دی چې را دا قانون به خامخا دایمه په حواله سره چې کوم دغه دی بجټ ته مینی بجټ دا هم پاس کیږي د سټیټ بینک والا هم پاس کیږي ځکه او دې ذمہواری بل چا غسته چې دا کسان به ټول اسمبلی کې اغي پوره کوي نو آیا نن چې تاسو قتل د عمران خان صاحب دې حواله سره څه دغه وزیر اعظم خودن هم په اجلاس کې دا خبره کړو د پارټي په اجلاس کې چې مطلب دا ډیر مشکل دی چې موږ زو او موږ عوام باندې ټیکس لګاو او که چېرته موږ دا نه کوو ایم ایف سره موږ دا معاهد مطلب دا شرایط دا غوښ نه پوره کوو نو بیا چې دې موږ ته نور چې کوم ایشین ډیولپمنټ بیک دی او نور بیرونی چې کوم مالیاتي ادارې دي هغه موږ سره لا مطلب موږ سره تعاون نه کوي موږ ته قرضې نه راکوي موږ ته امدغه نه راکوي نو هغه چې موږ سره دا یو لار ده چې موږ دا په دې باندې دستخط وکړو مطلب دا سیس پوره کړو نو بیا به موږ ته دغه نورې دروازې هم کلاو کړي وزیر اعظم هم پرې مطلب نن که تاسو وکړه هغه کې دا وزیرانه موږ دا خبر کاوه هغه دا وایي چې وزیر اعظم هم چې دا غم مطلب ډیر په دباو عبدالله صاحب نن قومي سملې ته وزیر خزانه شو شوکت ترین صاحب او زمونږ د خیبر پښتونخوا نه دی هغه څه ویلو چې د قرضو څومره حده پورې په دې درېو کالو کې موږ هغه سې لږ را سره دام شریک کړي جی لحاظ یو ځل به وایي شوکت ترین صاحب نن ویلی چې زموږ سره قرضه د 37,000 ارب ډالر ته ورسول څومره ته ورسول تقریبا 40 ارب دغه راته لګوې څومره هغه څه ویلي په دې دریو کالو کې هغه وی بالکل هغه خدا دا په دغه کې 38-40 ارب پورې چې دوی نوې قرضه دا 40 ارب ډالر کنه بالکل 40 ارب ډالر مطلب دا دومره قرضه موږ په دریو کالو کې غسته لحاظ دا چې دا صرف دا هغه اعداد شمار دي دا یو ډایرکټ قرضه ده مطلب فارن لون دی بیرونی قرضه چې او د دې سره سره د ملک دوی خداوی چې موږ سټیټ بینک نه دا اخیستي خو نورو ادارو نه چې د بینکونو دینه دوی قرضه اخیستي هغه اعداد شمار نور دي هغه هم دوی پیسې اخیستي دي مطلب نور قرضه هم دوی اخیستي دا پیسې خو 40 ارب ډالر خو به ټوله نه اخیستي د ډالر د وجه چې کم ریټ سیوا شوی دا غي په وجه هم دا قرضونه سیوا شوی نه دا فکس ډالر خبره ده 40 ارب ډالر چې د حکومت چې د ټوله قرض اخیستې عبد الله مومن تاسو چې نن د قومي سملای د سار د پارلمان په غونډه کې وای نن یو ویډیو مخه تراله لپاره کې خوب شوکت ترین سپ ته زړه په معذرت سره وایم بدر د کنزلی کې وای د یو قسم له غدار ټکی چې کم دی شاه محمود قریشی سپ ته ویل کېدل جی بالکل نن په ایوان کې یو ډیر عجیب صورتحال شو چې کله خواجه آصف تقریر وکړو او بیا چې دی اسد محمود وکړو او بین نوید قمر وکړو چې کله سپیکر چې دی هغه مایک چې دی هغه شاه محمود قریشی تا والا کو وزیر خارجه تا
نو اپوزیشن چې دی هغه ناری والے چې کورم چې دی هغه کورم آئیڈینٹیفائی شو نو هغه نه پاتې دی اجلاس دې ختم دی شاه محمود خپل سټیټمنٹ مطلب هغه ډیر غوسه مو او شاه محمود خپل خبره چې هغه مخې ته رانه وړه نو بالکل نن د مد لپاره ډیر سخت وا نو دا فائنانس بل چې کوم پیش کړی شو سپلیمنٹری چې کوم بل دی لگ رہا تھا دی ہوا ہے اور دو بل یو بلم پیش ہوئے لگا تھا سٹیٹ بینک پہ حوالے سارا دے دا دوانا بلو نو پاس کبھی کلا اور زاہد سے وقتی وہ خبر اکڑا دغه دا مطلوبہ تعداد پورا کول دا تعداد بولا بل سوک پورا کئی کنا پخپل اندر خل کڑو چی راشی دیکھ خدا دے چی کم دا سٹیٹ بینک بل دے دا سٹیٹ بینک چی کم بل دے اگا خو سپیکر چی دے دا قومی اسد قیصر اگا دے قومی اسمبلی فائنانس کمیٹی تا اولی کو پاگی مبان تا بیس کی گیا اوپے وہ واپس راضی اور سر دے منی بجٹ جی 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 بائی بائی سر دے بل چی کم دے دے منی بجٹ چی کم دا گا دے اگا سینٹ چیئرمین تا ارسال چو او پاگی منی وہ بے تا تا پتہ دا چی او مشترکہ اجلاس چی دے اگا راوڑا لے شی او پاگی ماندی با مطلب دا وہ بے پا مشترکہ اجلاس کی پاس کولے شی دین علاوہ دری تا سی آرڈیننسیز دی چی پاگی کی اپوزیشن داوے لی زمان لگ دیر داگی مطالعہ اکلا پاگی کی ہم مطلب اگر لیپ شی ہوئی خواگی تے دوبارہ نن چی دے 120 دن نور یو سل شل ورځې نور توسیع ورکړل نو دا درې سیزونه دا به فائنانس کمیټې ته ځي بیا به هغوی په دې کې 40 نه تقریبا 20 نه 25 ورځو پورې به دې باندې ریکمنډیشن راوړي او بیا به راځي اوس دا پته ده چې کمیټې کې به دا څنګه کېږي خو د دوی زیات ټارګټ چې دی هغه خو مطلب منی بجټ هم دی او دام دی عبدالله صاحب چې حکومت خبره کړې ده ایم ایف سرار څه شوي دي خلکو ته پته ده ټولو خلکو ته پته ده چې قرضه روانه ده ہر سنہ خلق خبر دی بیا درے پیرے کابینے والے دا خبرہ اسارا والا او بیا چھے مطلوبہ خلق پورا کی گی نن دا بل روڑو نو دا دینا مخ کے دا بل والے نہ روڑو حکومت سو وجہ دا چھے حکومت پا خپل بانیم بالکل دا گئی لام لے بالکل بالکل وفاقی حکومت عمران خان حکومت چی دے اگا خو یو دباؤ کے دے کہ تاسو قتل اینو عمران خان خپل نزدی حلقو تا ہم دا خبر کردی دا چی ماتم دا یو دا ملک یو دیر غٹ استخباراتی دارا چی اور دوائی اگر ما تا یو ریپورٹ راکڑا جایا معاملہ چی دی اگر ٹک دی او اس میاں نواز شریف چی دے ملک دا واپس راوستل اللہ ری جوڑی گی نو اگر مانیم یو دباؤ دے بے دن پو کابینہ کی ہم دیر مسئلی دی کتا سو گو رہی پتیر اجلاس کی حماد اظہر چې دی پاغه باندې ډېر زیات ټکونه شیو کوم چې ملک انرژي کرایسس دی نو د کابینه کې خو مسلې خو دی مطلب حکومت کې یو خدا دی چې زیات تر امینېګان چې دی هغه وزیر اعظم سره یا وزیرانو سره نشي ملاویدل په عام ورځو کې بیا په دې ورځ کې ملاویږي نو دا غو هم په خپل ځای باندې ګلی دی د اتحادینو هم ګلی دی حکومت باندې یو دباو خو دی او بیا مخکې چرته عبدالله صاحب مخکې چرته شوی دی پارلیماني تاریخ کې چې فائنانس بل چې دی د هغه لپاره یو مشترکه اجلاس راغوښتل شوی دی په کال کې دویمه پیره پیش کړل شوی دی فائنانس بل بالکل پیپلز پارٹی وقت کے ہم شوے دے دودریزل منی بجٹ چھے دے دا پیش شوے دے دا صرف موجودہ حکومت نہ دیکھڑے وہ پاغی کی چکم ماں مطالعہ کولا ماں اگر سیزونا نیشنل اسمبلی ہوگا تو پاغی مانی دا اپوزیشن او دا حکومت چھے دے یو مشترکہ یو غنڈی بکی دی او دا آغی نپس دے یو رغبہ مطلب یو کنسنسس بڑی والے اتفاق بہت اتفاق عبداللہ مومن آخرہ ایک پختن در نکوما وقتی چې موږ د حکومت ته پوسکتا اوس د اپوزیشن د بلای منس سره به هم ملاوي شوی هغه یې سوال چې زمونږ مشران ولې غیب دي ارزي کې حاضر وي نن غیب دي هغه خدا خبره کوله چې مانند ان پی عوامي نېشنل پارټي چې کوم سېنېټر وو هغه نه هم تپوسو کو د نوید قمر نه هم تپوسو کو نو هغه دا وی چې دا خو مطلب موږ دې ته مکمل تور تیاری موږ به دا بلاک کوو دا بل چې دی او خدا دے چی زرداری صاحب چی دے اغا داغا طبیعت ٹک نہ دے بلاول بٹو نور مصروفیات دی عوامی نیشنل پارٹی حیدمات حیدر خانم نے تپوس کو اغوی چابا چکلا منگ چکم راروان اجلاس راغوڑو اغی تب رازو او منگل صاحب چی دے اغا خود والد دپلار دا وفات نفس کے بلکل پارلیمان تا ندے راغلے نو دل ہم مطلب اغا کنسنسیس پا پوزیشن کے ہم نشتا دے او اغا اتفاق رائے نشتا دے اغا پوزیشن چکم تاست اخکاری کے دوزاری کی سمرہ ہم دا غرو باس او او اغوی سم دې کړو خدا لحاظ اخری کې صرف دا وېما دا څو سیزن دی لکه دا شوکت ترين دا خبرو کړ چې آیا ټیکسونه باندې لګي مطلب صرف 12 روپے ټیکسونه دي او دا د نوي کال پر اتلو باندې ډیر زیات
مطلب ډیر پریشان کون اعداد و شمار دی مطلب دی حکومت دې ماشومان هم نه دی معاف کړي کوم ماشومان چې مور په مطلب په پيو پورې د پيو پورې هغه باندې هم 17% ډیکس دې هغه ډیر زیات مهرباني عبد الله محمد تاسو اسلام آباد نه مته یو تر په موبایل فون باندې مخ کې 5% ټیکس سو هغه 17% اوروز پسرو باندې 1% ټیکس سو 17% دیو کې چې کوم د خوراک د پر داج کم تخمونه بچرا غور ده کړي پغه 5% اوغه 17% پرچون په دکان باندې 10% اوغه 17% د ماینینګ چې رقم زمکه بک کارونه کې دي مشینری باندې 5% اوغه 17% د شیمپوان یا صابون یا ور سره مونږ د لګ لګ صرف کی اخلو ته دې وړې وړې ساشي په دې باندې مخ کې کم دي د 8% اوغه 17% غیر ملکی چې کم توفی تحائف راضی پاگے باندھے مکھی زیرو او 17% قدرتی آفات پارا چکم آلات استعمالی کی پاگے باندھے 17% پ دین علاوہ دا ڈاک دا خط چمنگ لیگو پا دے باندھے 17% دا باہر نا چکم نا منگ چرگان وغیرہ وڑو 17% ملٹی میڈیا کم چیزا ٹی وی وغیرہ دا چیزو نا راضی 17% بیٹریاں نے مکھ کے 12% او 17% کم چې ڈیوٹی فری شاپ سو مخ کی زیرو او 17% بیکرائی وغیرہ چې کم داغی کی دا خاص سیزون استعمالی کی دا چاکلیٹ وغیرہ چی پہ منگا چو داغی کی 17% دا بار نا چی پہ کم دا بجلے گاڑی رات لل حقی واندی مخ کی زیرو او 17% دا ٹول نگاٹا چی کم سیز دے حق دا او سو آو رہی حقا دا ویانی چی داغی دا پارا منگ دا باہر نا سیزون را غالو مخ کی زیرو او 17% دا یاد ساتی پا ہوتلنگ باندے 17% مسالو باندے 17% او دا ماچس پا ڈبی او دا ماشومانو پا پیو باندے 17% دا نخ منز پروگرام روان دے نور خبری با ہم کو خرازو دیا وڑی شاک دمین پاس ویلکم بیک ٹو دا شو زید صاحب من خود گرانے خبر وکړه خود گرانے سره سره نور هم مسلې تړلې شوې دي بشک گرانی دی وکړه ټول نغټه مسلې ده او د مستنصر حسین تارل یو ډیر خپل خبره ده مستنصر حسین تارل وایي کته د دنیا غمونه یې ره نو دا سپلای نه دي بالکل دا یو نمبر کمی اچوا بالکل چې خپل خوګي تا تا نه با سر در یخنی ګرمي بالکل دا سيزونه بدر نه وي هیري نو مفت مشوره ده کسو بیا بالکل نو دا سپلای اوس چې لیک ټیک شول نو زه به تویم چې یارا د ګرانې نه علاوه مسلې دی ولا دا چې د پیښور شمیرا نن د پاکستان نن ما چې کله غوا د پاکستان یو لسم ترن تری یو لسم خیرن ترین شهر چې کوم دی ګڼل کېږي بالکل نه زیات لاهور په اور پسې نور بلا خورونو زمنګ نه ابتابات زیات هوا آلوده ده آلودګي سیوا وا او دا چې کوم دی پارٹیکولیٹ میٹر 2.5 چې کوم دی هغه د پیښور چې کوم نن وا نو تقریبا 140 پورې تللی وا حالانکه نارملی چې کوم په کار ده هغه د 50 او 60 تر مې حالانکه نیم ګاډي سی ان جی نه ولاړ دی او بیا هم دغه باوجود هم کاربن خډیر جوړیږي خو دغه باوجود چې کوم دی دا په ابتاباد کې چې کوم دی سکم 200 وا او د لاهور چې کوم دی حالانکه لحاظ سے کوم وګورو په پیښور کې کوم وګورو سره بار دی یو سو ایریا کې مزاپاتی ایریا کې چې دغلتا دا ټیرونه سوځيږي په دې بټو کې حکم نور وګورو کول دلته نه استعمالیږي دومره ډیره نور دغه نه خو بیا دغه به وجود چي ظاهر خو موږ سره د پټرول کم دا دغه چي ډیزل او کاربن مار بن چي دا ډیر دی دا بټو دا کارخانه خلیری دي ډیر دي او بالکل او هغه کویل نه سيزي تا ته پته دا هغه ټایرونه سيزي بالکل او دا ټایر دا لګي ډیر برنزي بالکل دا که چا قتلې بالکل په دې جمی کې خاص کر پوری کې خلک برزي ځکه چا دا کی بالکل خو په دې جمی کې وتا قتلې زید سپتا دا ډیر درونی بالکل درونی بالکل بره یو ته شانته جوړ کړي بالکل دې وجنه دا په دې ځکه شمار لکی بل چکل هوا کې د نمی چکل سیوا شي نو د هغه باوجود ستا د بلها سيزونه چکم نه د بر نه دي دا په فضا کې ایثار ایثار شي بالکل خو من بتا وایو خو د دې حالاتو له چک کولو د پارس عالم په کار ده بالکل زمنګ خیبر پختونخوا حکومت انوایرنمنټل پروټیکشن ایجنسی په 2014 کې جوړه کړې ده بالکل په 2014 ته ته د دې بنیادی کاردار چې دا به صرف د پیښور نه د ټول خیبر پختونخوا کې د ماحولیات او د فضائی آلودګۍ په حق لا آلات لګي بالکل دا به دا مطلب هغه هوا به صفاکۍ هغه ځای کې چې او دغه به او کومه کارخانه بالکل کومه لویه منصوبه چې دا کولاویږي نو د دې مخکې بدات د دوی نه
یا کارخانه دا به دوی نه مخکې یو ان او سی اخلي. بالکل دا باقاعده چې ته به دا لیکل ورکړې د کارخانې دپاره چې زه به اوبه هغې کې چې کومې استعمالېږي هغه به په صحیح توګه تلف کوم. د دې کارخانو کې که تاسو نن هم که څوک د حیات آباد زاهد صاحب ځي بالکل نو خاص کر د دې فیز 3 چوک او مخ چې کارخانو دا لاندې دی وګورې په دې خوړ کې دا سپینې اوبه را روانې. بالکل دا دغه کارخانو نه راوتي. بالکل زاهد صاحب انوایرمنټل پروټیکشن ایجنسی دا په 2014 کې جوړ شول او په بنیادي توګه د دې کار دو چې دا به سالانه رپورت هم حکومت ته پیش کړي. بالکل چې ماحولیات اوس پوزیشن دی تجاویز سپارښت به هم ورکړي لکه دې دا نه دی چې دوی به چاپی دغه کې بشکه به چاپی وي خو د چاپو لپاره به دوی ضلع انتظامیه د ځان سره باقاعده خپل یو عدالت ټریبیونل خو د دوی باقاعده خپل عدالت خپل عدالت ټریبیونل د دې لپاره ماحولیاتي کونسل می. بالکل انوایرمنټل کونسل او د هغې اتل سرکنی چې کوم دی ممبران دا کیس هغه الته سی بیا دغه نه پس ڈیسائیڈ کیږي چې دغه او دا پالیسی جوړي او اتل سرکنی چې کوم کونسل دی د دې مشری به وزیر اعلی کوي خو د وزیر اعلی په غیر موجودګۍ کې به د دې مشری به څوک کوي د وزیر ماحولیات دا به کوي دي کې سیکرټری دی براو سره نور تا ته پره سیکرټری لوکل ګورنمنت هم شامل دی او سره متعلق ډیپټی او د دې سوسایټی څومره محکمو چې ذمہواری دا قضایي انوایرمنټل پروټیکشن ایجنسی بالکل چې ادارې تحفظ ماحولیات خلکو دی ادارې په تیر وو کالو کې د کونسل یو میټینګ نه دی کړی. ٹھیک ده دوی د ملک نو چې د صوبې په یو نامینټ شوی او نامینټ شوی نمونه نامینټ اتل لس وانه نامینټ شوی. ٹھیک ده خو لکه د دې خو بازی مطلب پرمننت ممبر دی بره حاضر او دی. ٹھیک ده لکه سیکرټری شو بالکل سرکاري چې کم ممبرانی پرایویټ خو ظاهر خبر ده پرایویټ دی غست دی نو دوی کو دا پرایویټ خو بټنی اور اندرې کالې نو هغه نه به سی واکړ ایکسټینډ شوی نیکسټ ټرن نور مغست دی بغیر بغیر سر کار کرد گئے نه نه رپورٹ پیش شوی دی رپورٹ پیش شوی دی یو کال کې ظاهر رپورٹ جنریټ شوی دی رپورٹ bale پیش کی چې اجلاس وشي نه زه دا وایم چې رپورٹ هم نه دی شوی اجلاس کونسل خپل بنیادی اجلاس هم نه دی کړی مثلا دا یو اتارټی و خلک پکې ایجنسی و خلک پکې برتی شو پاو یو پکې دا کار شو بل دا کار شو چې کله کله پولیسو کار هم کوي لاړ شي او کارخانه ته تاله واچي زه دغه لره دغه لره دغه لره اعظم چې دوی اوس کار بنیادی دوی یو دغه دا و چې دوی به نسی دې خود دوی بنیادی توګه کار داو چې تاسو باندې ټول خار کې د ټول خار کې په ټول صوبه کې وا تاسو په ډیویژنل هډ کوارټر کې نه بشورو کوي بالکل او به بدا تاسو ضلعو ته لګي او دلته با ایئر کوالټي کنټرولر زو لګوي بالکل یعنی هغه با چې کوم د فضائي الودګي نو دا به انټرنیټ سره ټچ یو دا با تات آن لائن درکی یعنی کته په 2:57 منټ ګور او کزي 2:59 منټ ګورم نو مال بخپل رپورت راکې طالب خپل رپورت درکې نن دا بدا لګيږي دا به جیولوجیکل دا به نن دوی انوایرمنټل د آلات دي بالکل زمنګ دی ادارې یو آله هم نه داغستې د جاپان حکومت دوی له یو آله ورکړې واغه دوی د خپل د دفتر د پاسه وېدا په 35 لک ډالر باندې د نوسنګ په دغه کې تقریبا ګوره په یو ځکه خلګولې شو کنه ټول صبح کې اوځي کې پکاره بالکل دوی په پیښور کې دوی له جاپان ورکړه. ٹھیک ده دوی له جاپان کوم ورکړه لا دوی اتیاوله ناغول دوی ولګول د خپل دفتر د پاسه بالکل او فقط یو څو مشت بعد چې کم دی هغه مو وزیر بالکل ځکه چې دا غي په تاسو رپورت جمع کو بالکل دوی رپورت ته تیار نو. ٹھیک ده نور بالکل خپل پوه شو او بلغه تیم وو بس کوم راخ شي نو. ٹھیک شو او جاپان ول زید سی ویلې کیږي دا چې ما ته پوس کو تقریبا په هغه باندې په جوړېدو باندې دا ځکه ستاره خبرو چې دومره قیمتي دا هغه په جوړېدو باندې 25 لک روپۍ لګي پاکستان 5 ملیون روپیز چې کوم نه پاکستان لګي په هغه باندې. ٹھیک شو اوس دا د هغه مطلب په جوړې دیو جنا یو ځکه هم نشته دی د پاکستان شمیره ما تاسو ته خو نارملی د پاکستان شمیره د پاکستان په وو خیرنترینو او په اوله سه د کی زتا اوس یو خبر دا تاسو به تاسو کوي زمون په پیښور کې یو ایئر کوالټي داغي د چیکینګ د لپاره اعلی دا او هغه دا په یو اس کونسلیټ کې لګیدل. بالکل نور په ټول خبر پښتونخوا کې هغه به مغی خپل فضا صفه خپل لګولې نه خپل فضا او لګځه به صفه کیږي او پته به لګیږي ته وي او خو ته پته دي شي نو ډیر خیر سره. بالکل او ته پته ولګی چې جاپان آله لګیدلې دا نو زمنګ د عالم هم کخيري مشناړي. بالکل نو د مشر خره چې په خپل کونسلیټ کې دنه نه ولګي. بالکل نو هغه ما نن د ازي تعالی کم رپورت در کوم چې دای ولسم خیرنترین شهر بالکل نو په یو ولسم خیرنترین شهر رپورت د یو اس کونسلیټ کو سو کم غواري اے
آئی کیو چکم دے ایئر کوالٹی چکم دے گوگل کی دور کیوں بولے پتہ لگی بالکل یعنی دا زمونگا حال ہے زمونگ دا دی اداری یو ڈی جیو زاید صاحب اگا غستے شو صرف چکم دے رہتا اس چسنگو گئے للی تقریباً ہوئی تر اس پوری صرف پکارخانو او پدی سیزنو اول لحاظ صاحب دا اول ایجنسی جوڑا شو اول پاکے پا کنٹریکٹ خلق برتی شو او بیا خلق چھ دے پسوک پا 17 او سوک 18 او سوک 19 او سوک پا 16 کے دغا شو خو لحاظ صاحب دا پیخور بنیادی غٹ مسئلہ چھ کما دا آغا چونکہ خیبر پختونخوا کے نور خارونم دی آلودا خو پیخور غلی دیر زیادت آلودا دی یو کدی کہ منگ سوچو کو لحاظ صاحب دے کہ دا طول نا غٹ خبر اول خو منگا دا بیان کرا چھ کمونگا متنو طرف تلال شو یہ دے کوارٹور طرف تلال شو داتا ستار خبر پر انڈرس کم پا کوہارٹ روڈ چیزی بالکل یعنی دا پیخور منگ جنوبی اڑخ جنوب او مشرقی اڑخ بالکل دا خالص بٹھئی بالکل دا اس دغل تا چکم گورا دغل تا دو سیزونا لگی یو ٹیرم سوزی او کولم سوزی ٹھیک دا دوانا سیزونا چی دی دا چی پلوشن جوڑ کی دا دا عام خلکو دا پارا نقصان دے دی یو خدا مسئلہ دا دا پیخور وڑو کے گندے کی خار دے دمرا غٹ خلق ہوئی زلہ خو غٹا دا ٹھیک دا خو نور خار چی دے اگر دیر وڑو کے دے کپا دے لحاظ بانے منگو گور لحاظ زلگ ستارا خبر یو تا ایت کور زدے خلکو تا ہوئے من دا خلق بلگ نور پا دا پیخور چې در چمکانو کې داخل شي دا پیخور خار دی بالکل او دا کارخانو پورې ورسی بالکل نو دا ټول کارخانو پورې چې تر سه تقریبا ستا 19 کیلومتر سړک بالکل ټیک شو بالکل ور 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 بالکل خو کته سواد کې پلنډاکی کې داخل شي بالکل او ته کلام تر سه بالکل نو کلام ستانه 140 کیلومتر فاصله لري ذکر بالکل او یو خور دا خار دی لحاظ سے بلک مونږ دې طرف ته وسره شو 400 روډ طرف ته په دې طرف باندې مونږ ورسک روډ باندې یادې خو مومند پورې کلا شو نو ټول چې کم دی یا پلانټونه دي د کرش پلانټونه دي او یاد اغه نه پس ماربل ماربل کارخانه دغل ته وسه کیږي دغل ته دوه قسمه کار کیږي لحاظ سے دا بٹو والا خبر چې دا خو عام خلکو د پاره فضا کې دغه کیږي خو ال دوه مسلې کیږي یو خو عام خلکو د پاره چې کم دی یو مسله ده ځکه چې هغه وبو خارجيږي کیمیکل خارجيږي هغه لاندې وبو خرابې دغه خرابې ځان سره بور ماشين لګولې ده او دا مسلسل اوبر وباسي چې مسلسل اوبر وباسي تر وبو ساتي سکه بالکل او هغه وبو زی بیا واپس عمل ته ډنکیږي او هغه واپس لاندې زی ٹھیک شو هغه کې چې کم خطرناک کیمیکل لګلاندې مله بل خبره ده چې پدې کرش پلانټونو کې او دے ماربلو کی چکم مزدوران کار کی اگر ٹول ڈیر خطرناک دا ٹی بی قسم یو بیماری دا مانوز دا غیر دا نمیر شے یو خاص قسم بیماری دا دی او آغا بیماری کی ٹول مبتلا دی ایون دے پورے شوے وا چی سپریم کورٹ آپ پاکستان ویلیو چی دے لتاسو غمو کئے او دا پا ٹی بی کی تاسو شامل کئے حکومت پا ٹی بی کی علاج نکو ٹک دا درہم غٹا مسئلہ لحاظ سے پا دے لگ زے کے دری غٹ ہسپتالون خو سرکاری دی دا سرکاری ہسپتالون دو قسم ویس چکم دے ستا چمن گند وایو دا خارجی گی یو حکم د مالوج شکل کې یا د کیمیکل شکل کې دا غي د پاره هم په کار د یو کند نه نه کم چې د کیمیکل یا اوکي په لیبرټرو کې چې کوم کیږي لحاظ سیب اول خو د پاره په کار د قانون دا چې د پاره یو کند یا کند ته به د زی ظاهر خبره د غي د پاسه به بره د غي د پاره چې کم ریس د غي د پاره به یو ول لګي د لشر د ریس د دینه سیوا کیږي نه کیږي اغه لاندې په نالو کې زی ټیک شو یو خبره فق وخت بالکل فق وخت بیا چې کم توس توس دغه دې مون سره توس ویسٹ ہے سخت چیز دے ٹھیک دا اگر ویسٹ سکم دے اگر گندگی دا غیر پارا انسینیٹر انسینیٹر سکم دی تو لارش اپا کیٹیج کی انسینیٹر خراب دے دا ایچ ایم سی اگر حالات ام دا غیر شانت دی دا لیڈنگ ہسپتال ہم ام دا غیر پوزیشن دے بیا بلا خبرہ یہ واسے دا درے ہسپتال نو ندی پی خور کے پدے لگ زے کے پاس اونو ہسپتال نو ندی لحاظ سے دا غیر پرائیویٹ ہسپتال نو دے سر باؤنڈ ہو چیارا دا غٹ انسینیٹر سی دی پدے بانے ساکم نسار سے پی خور تر آگلے دا غیر نیلا ہم پی ڈیرے پی ریاکشن اگستر ہے دا حکومت پالیسی دا دا چې مونږ غټ مشینډری چې کما دا سره د انسینیټرز پورې دا مونږ خلو خو دا مونږ ته څوک پرایویټ پبلک پرایویټ پارټنرشپ اکټ د لاندې کو څوک راشي پرایویټ او خپل یو دغه ولګي او نو د دې لپاره خبرې روانې دي خدا ډېر یو غټ مسله نه لحاظ دا ټول سیزونه چې په خبر تر راځي شي بیا بل خبره د 8 10 لک گاډي خو تقریبا روزانه په خبر کې دغه کیږي بیا یو وخت وی لیکيږي دا د ټرافیک د پولیس دی بالکل هغه وی چې د دریمونه والا د سلور لکو پورې گاډي بالکل بیا دا پیک اوردنی په دې کې د پیخور په سړکونو موجود سړکونو باندې موجودي اوس لحاظ سے دا په دوو خبرو باندې چلیږي په ګیس باندې او پېټرول باندې ٹھیک شو اوس دا دوانه چې کوم دي دا کاربن جوړي اوکے ٹھیک دا او دا گاڑی چې څومره رکشي دي ستا دا غي د پاره ګوره لحاظ سے بیاواز ای پی آی خو نه دا نور ګوره د دې د پاره د گاڑی د لوګي د پاره غي اداره سشوا هغه چرته بالکل ای وی ایم کړه اداره
هغه چرته لاړه اوکي هغه څه کوي ٹھیک ده ټول گاڑی په پیښور کې تخو واړو وینې چې زو په صوبای دار حکومت کې روانې مچ کم گاڑی وګوري د پیښور په مینس کې دا ټول مسلې چې یو ځای شي نو دا د پیښور نه یو ګنده خار جوړي سیم یو بل دی او هغه مونږ ډیر اګنور کوو هغه دی نایس پلوشن بالکل د شور په شکل د دې شور په شکل کې چې کوم آلودگی پیدا کیږي خلک ذهني بیماران بالکل لهغه سب یو کس بار ملک ته تله او هغه ډیر زر الته دغه شو بار وي چې غالبا چې عمره لته تله او بیا بار شو نو هغه بیا چاته میسج وکړو چې ډیر زیات خپایم هغه ته پوسو کوي ولې وي چې د رشکیټ حراره مې نه اوریدلې ما ته خوب خوب ناراضي نو بالکل خلک دا دغه شوی خو لهغه سب یو بل مسله ده یو حکومت ګوره سنجیده نه ده د خلکو حواله سره سنجیده ویلې حاسب د بی آر ټی چې کوم مسله جوړ کړ په لکونو خلکو خو دیم بیماران کړ کوم دوړه چې وا کوم پلوشن چې هغه وخت هغه اثرات اوس روزي ټیک شو بل یو غټه خبره لهغه سب ستاټوله سپېد ورځی کیږي ٹھیک ده دوړه ټول په ورځ باندې خلک صفائی کوي دغه شانته سمره سي صفائی والا مال ټول سړکونه د ورځ صفائی کوي نو خلک دا پالوشن او دا غندګي چې دا ټول عوامل چې راوځي شنو دا بشکره تاسو به وایي تاسو به وایي چې ګینه دا دومره غټه مسله نه ده خدای یاد وساتي په دې هسپتال نن سبا چې زید سي هیلت کور کوي نن سبا دا ټول نن زړه ته دی وخت دی د دسمبر د اخري هفته خبر کوم دا ټول نه زیات مریضان هسپتالونو ته یا د مریخو کې دوه ول راځي یا د سینو کې دوه یا د نزله زکام ول راځي دا ټول نه زیات بیمار او د دې ویلې کې دا چې د 70% نه زیات وجوهات چې کوم دي داږي فضائي آلودګي بالکل پروګرام د نخې منځ روان دی بلدیتي انتخابات دوه مرحله کې لګي پاره باندې خبرې کوو خو راځو یو وړې شه د مینه پاس ویلکم بیک ٹو دا شو زید سے بلدیتی انتخابات دول لزلو خوش خدا اتل لزلو پاکی ہاں سے خلق ہوئی جنرل الیکشن روان دیو تاسو بلدیتی الیکشن بیام کوئے زما پا خیال بانے بسوس تے تیر شہزہ کہ مون با مون حالات سے کم روان دیا خدا ہوئی چی خلق خدا ہوئی چی نواز شریف سے برا روان دے پا جنورے کی او عمران خان سے پخبل ویلی چی تاسو سنگ چی دے مفرور سلے راولے او بے پسلو رم اپنا وزیر اعظم کوئے نو مطلب دا دے خبر پا خدا نو چې غره روان دي له حساب نو بیا خو زما خپل لا خیال لسی دو مارچ کې مونږ د غټ الله مومند مو ویل او نو چې د غټ الیکشن تیاری کوو نو بیا خو د جنرال الیکشن ورو سوال کیږي ولس زلو کې شوی دی د تل زلو کې ته خلکو تیاری چې کوم سن صحه پوری شروع دي خدا تیاری د لومبي مرحله نه لګي بدلی شوی دي زو د الیکشن کمیشن یو اوچت پای افسر او د غسر مې پرون خبره کول نه غره ته ویلې چې د بلدیتی انتخاباتو توقع دار چې دا به د مارچ په اخیرو دوه هفتو کې یا د اپریل په لومړۍ هفته له حساب د الیکشن کمیشن چیرمن ولې بدل شو دا سوري دلته چې کوم الیکشن کمیشنر چې کوم صوبای الیکشن کمیشنر الیکشن کمیشنر چې کوم شریف شریف الله شریف الله سه په لمر ډیر شریف سره بالکل او ډیر ټیک ټاک سره زه په ځکه ویم عمومي توګه په هغه باندې چې کوم خلک باز زمونږ ملګری کوټ کې چیرګین په هغه باندې او چې هغه دا مې یو الزام چې هغه بد انتظامی کړو خو ته چې په 2015 الیکشن هم کور کړی دی او تاسو د 2021 ټول نه پرمن الیکشن زما خیال دا بالکل بشک مس منیجمنت چې دونو مایکرو لیول بازه زینو کې وو بالکل خو په هغه باندې هغه بر وخت اکشن اغستل او په هغه کې تاسو ته د پیښور د ګورګټري تحصیل سره نږدې د ټانکی سکول واقعا یاد را چې د شپې په خپل را لې سیکټریم را وستو ټوټل حالات کنټرول کې کړ نور عملې بدل کړ خو سیکشن خو نشه له حساب زما په خیال باندې خو له حساب څه وچه اکشن چونکی ونه شنو چې په الیکشن کمشنر په خپل یو اکشن واغستو په هغه باندې ګوره اصل کې هغه خو هغه ته جواب دی اکشن خو هغه په ترو کې خو زه تاسو ته لکه د باکخیل واقع شوی و بالکل پورا تا تا پتا چې افسران سوري د پولینګ انتظامیه پورا اف ای آر مطابق چې کم دی هغه واشه ټیک شو بالکل یعنی پولیس مو سره بالکل ډسکی والا کیس اوسه تقریبا خو په ټول سیس کې تاو قتل په هغه کې د شام احمد وزیر صاحب د زوی خلاف او د شام احمد وزیر صاحب د رور خلاف اف ای آر شو بالکل ټوټل 21 کسانو باندې اف ای آر شو بالکل دا غنه دی چې ګینه هغه سټند نه دی هغه ټیک ټاک سټند هغه دی او خطرناک د پی هم پکې لګی دی دهشتګردي د پخ پکې لګی دی د پخ پکې لګی دی بالکل چې صرف د دهشتګردي د پخ ختمي ګوم له حساب دی کې وکال لګی یس یو دا وره بل په باسي پولینګ سټیشن په صوبا کې چې کوم دی چې چرته لانجی شوی دی هلته مکمل الیکشن د دوباره کولو فیصله کړی دی بالکل ٹھیک شو د دې وجې نه په شریف الله صاحب باندې بعض خلک د ادارې چې مس مینجمنت خو دومره د مایکرو لیول بلکې د نینو لیول چې الیکشن کیږي زید صاحب نو په یوزوبي کې چې 1 کروڑ
26 لاکھ آبادی بالکل 1 کروڑ 26 لاکھ آبادی یو صبح کے نہ پول ضلع کے بالکل داش پکش پگوٹو نہ آج بالکل چش پکش پگوٹو نہ چیز صرف دس کم نہ لک اٹھو نہ راضی بالکل ٹک شو نہ دس کم نہ لک اٹھو نہ راضی دس لگ اٹھو نہ ندی ٹک ٹاک اپ دغه انتخابی عمل دے خدای باوجود شو خدای باوجود بعض خلق داغنا خفو نہ کروڑ برازی ساری نہ کروڑ زو بخنا غړما نہ کروڑ نو تا اندازه ولا گوا چې بعض خلق داغنا خفو نو هغه باندې به اغزور را لې او بدل کړش خو بل دې انتخابات ماته د غابسر ویلې چې مونږ ته د ټول نمخ کې جماعت اسلامي او ورپسې جی وای او بیا ورپسې پاکستان مسلم لیگ دوی درې وانو مختلف درخواستونه خپل ډیسټریکټ ریټرننګ افسر او ورسره د پروینشل او وفاق کې هم جمع کړی دي الیکشن کمیشن دفتر وکړه او دای ویلی دي چې تاسو بلدیاتی انتخابات په اتل ضلعو کې کوي لکه ملکن ډیویژن دی هزاره ډیویژن ټول د ملکن ډیویژن بنیر او باجوړ کې باجوړ او بنیر نه دی شامل او ورپسې چې کوم دی د هزاره ډیویژن هریپور نه دی شامل بالکل الیکشن کمیشن سر کې فیصله کړې و چې په 16 جنوري بدلته انتخابات کیږي ورسره چې کوم دی کورما او رگزی شمالي وزیرستان بالکل التم و رکیږي ډیره بالکل نو په دې ضلعو کې د بلدیاتي انتخاباتو کېدلې بالکل نو ماته هغه افسر ویل چې د دې د شیډول چې دا جاری کیږي نو بلدیاتي انتخاباتو کې دا کار دی چې دې کې د پولینګ د دغه لپاره کم از کم 25 ورځې یعنی چې بالکل نوم حتمی فهرست شایع شي دا غینا هم 25 ورځې به تعالی دا درکې نو له هغه څخه ټایم کې دې سوچ نه کړې چې 16 جنوري دې تاریخ اعلان هغه خو ویل چې 16 دا خو نه ده کنه هم دې دوران کې والتم پروسس شروع شي کنه بالکل دی دوران کې خدي دوران کې حل ته درخواستونه راغلل او پولیس هم په خپل درخواست ورکو صبح حکومت له حساب نو دینه دا نه ظاهري کې دومره غټه پاټو چې هغه الیکشن غټلې ده هغه چې دا درخواست ور کوي چې دا ایثار کې نو دینه نه ثابتيږي چې دا جنرال الیکشن تیاری ده نه د الیکشن کوي به وګوره هغه صرف د واورې د بوج نه ور کړل ده کډ ور کولې چې الیکشن نکیږي نو به په دې ول زلو کې نه ور کولې تا ته پته شته دی ول زلو د پاکستان تحریک انصاف بهړه چپا کړل زته زکه دا خبر دا بیړه چپه مې ته ځکه ویلې چې پاکستان تحریک انصاف ایکسپوز شخل خلکو ته دی وخت اصل کې له حساب زمو په خیال باندې خلکو ته مهنګای او غوسه اصل کې ایکسپوز شوی خو ځکه نه ځکه چې د دویم نه یک نمبر ته تل دومره ګران نه دی بجای د دې چې کومه پارٹی بالکل په پنځم نمبر داغه دا سوچ کوي چې زبا یک نمبر ته لاړ شمه پی ٹی آی ته هیڅ نه شي خو زمو خپل دا خیال دی چې کومه پټو الیکشن غټلې د له حساب ول خو خبره دا و چې په کار و چې په پیلا ون گو کې الیکشن شوی و وره دومره نه و بل خبره دا چې دومره د سیدا مونږه سایبریا کې نو سي له حساب دا لا کې مونږه کتلې و وره د سنوري کې چې کني بس اور وره الیکشن کمیشن الیکشن کمیشن ویللی په دې ځتا صرف د دې خبره کوم خو د دې عملیه په دې کې 77000 پولیس اهلکار تعینات شو خبر ته پښتونخوا سره دومره پولیس نشته بالکل او ظاهر خبره د اف سی اف سی او د ټول سره فرنٹیر کانسلبلری او سره بالکل 77000 او مقامی پولیس موجود بالکل لکه دې دغه کې مقامی پولیس موجود او نور خلک 77000 پولیس دا سم معمولی پولیس اهلکار نه دی په ټول صبح کې چې کلا کېتا زاید صاحب نو به تاسو رقم اس کم دونیم درې لکه پولیس پکار دی نو به هغه دومره نه پولیس ته نمبر 1 نه دومره د حکومت سره مشینری شته دی بالکل لکه دا استادان هم سو دومره نه دی چې د پدې دي دا دی جن دا ممکن نه و له حساب زما په خیال دغه پټه بچی دی دا بم غوړی چیر د دوران کې چونکه د مینی بجټ راشي نو حالات په لګنورم سنگین شي او فائدہ بچی دا به فائدہ ال تمو رسیږي نو دوه خبرې کې دي شي جنرال الیکشن هم کې دي شي چې دا غي تیاری کوي بل خبره ده و را سه باندې له حساب سایبریا کې مونږ نو سیګو مونږ دلته اوسېږو مونږ پته ده سایبریا کې په میاشتو کې کلګي او ورځ نیمه ده و را وشي او ځای سایبریا کې الیکشن هم نه کیږي دا قومي پروګرام د نخې منز وخت سره تو ورسیدا سوال د جمعې ورځ دا هغه دا ستاسو ورځ سوال و تاسو غکوي زو زاید صاحب او ټول خلک به یوري اجازه تراکې الله پامان.